زب سے تعریف کا ماؤز قاضی عجزیم رب قرآن کے دستایا لے محمد عربی درب محبوب و ناز ولے محمد عربی تاسو ته پاره دو شعر ډالې دي هو یوری دلی من منا هم سلور دی اوری دلی من منا هم سلور دی نازل شوی کتابنا هم سلور دی یت سلور فرشتو پلاس نظام دے امامان دی مسلکنا هم سلور دی